سوار دو اوس دا ورستنی آیات کې الله تعالی اولا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د شپې نیمه حصہ یا د غنه معمولی غونډه زیاته کمه چې دومره بودريږي ورستو بیا الله تعالی دا خبره کیمرا وستو چې باسو شپې پاڅا کډیر لګ وي یوم نو خیر غلی پاتېګا هغه ډیر وختونه یا ډیر وخت راول ضروری نه دی وسو ان بشکا ربک رب دستا یعلم بوهیگی انک بشکت تقوم تودریگی پاسی ادنا لگ من ثلثی اللیل د دو حصو د شپینا دو بټتین ونصفه او نیمه حصہ وثلثه او دریمه حصہ وطائفه او یودلا من الذین دعوا کسانو ما کا چتا سردی ان ته پاسې نو هغه مسلمانانم تاسو سره پاسي جګه دغه چته پاسيږي نو الله او تعالی يقدر اندازه کړی دا الليل شپه اندازه کوي الليل شپه والنهار او رضا علما پتدا الله تعالی ته ان لن تحسوه چې تاسو دا کار نشي کولای سرته نشي رسولای دغه چې مسلمانان دي تاسو راغیم پاتېږي شوق ته وجنا او د نیمه نیمه شپه او نیمه شپه نه زیات هغه وی خطرې نو دا الله تعالی اوس مهرباني وکړه فتابا بس مهرباني وکړه علیکم بتا سبحانه فقرؤوا نقول ولي ما هغا تيسر من القرآن چې آسانی تاسو د قرآن نه څومره چې د آسانی دومره ول ولي بس پاتې استال استل د قرآن په 10 منټو کې کېدل شي په نیمه غنټه کې کېدل شي په یوې غنټه کې کېدل شي خو خبره خو د قرآن ده کنه هم تاسو ته ابتدا کې خبره ختم کړله عالما پته دا خبر ده الله تعالی اندا چې سيكون بيب منکم زن دستاسونا مرضا بیماران واخرون او زن نور یضربون چې سفر بکئی فی الارض بسمکه کې یبتغون چې لټیب من فضل الله مزدوری د الله فضل د الله په مزدوری کې ناغي بش پسند تیرول شي نیمه مشپا نو دی وجن الله مهرباني وکا څوک مریض وی څوک مزدوری کوي ناغه د لپاره خوشبه ګرانه ده نو دی وجن را شپې د پاسیدل دا ټیم را کم کا واخرون او زن نور خلق یقاتلون چې جګړه کوي فی سبیل الله د الله په لار کې فقرؤوا بسول ولای ما تيسر منه څه چې درته آسان د قران څومره چې درته آسان دي اول ولا خو پاتې کم اس کم خام پاتې خام اذان د پاره 15-20 منټ وخت ټایم برابر کا او ما ټایم کې 5 او 10 کا یو دوا څلور رکعات بمو کې یو بدر آیتونه بمول ولې او بیا منځ د پاره بم تیار وي نو استاد حکم هم پوره شو او د الله تعالی طرف نه چې کومه فائدہ لیکلی دا هغه مستحق حق راشي واقیموا الصلاه او قائم کئمون وآتوا الزکات او زکات ورکوي واقرضوا الله او قرض ورکوي الله تعالی ته قرضا حسنا قرض خستا وما او هغه تقدموا چې تاسو مخکې لګئی لانفسکم خپل ځانو د پاره من خیر اند نیکینا تجدوه بیا بمو هغه عند الله الله سره هو هغه خیر ډیر غوردا واعظم اجر او لوی د اجر کې ان الله ته چې تاسو لګئی هغه ډیر بهتر دی او ډیر لوی اجر دی واستغفر الله او بخنه وغړی د الله نه استغفر الله بخنه وغړی د الله نه معافي وغړی د الله تعالی نه ان الله بشکل تعالی غفور الرحیم معافی کون کې مهربان دی دا سوره مزمل تقریبا دا سیدی لکه سړی وای چې دا خور او یا لازم و ملزوم دی د مضمون په لحاظ سره د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د ذمہ داری په لحاظ سره په سوره مزمل کې الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د شپې طریقه خود لیدا او په سوره مدثر کې الله تعالی رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته د ورځې طریقه خود لیدا شپې الله تعالی خود لیدي چې دا کار کوا شپې پاسا قران وایا چې ستا نفس او ستا وینا دا درست شي او برابر شي او تفصیل تاسو ورغو روغه یو غنټه ونیمه به سره باندې وشو نو الحمدلله تاسو ځان کې به خبره ناستوي قران حواله سره قران د پاره ځان تیارول دی او قران د پاره شپې تیارول دی او قران هی د پاره د دعوت باندې بنیاد باندې ځان هغه تاسو خو اوریدل چا اوریدلی نه وی هغه بیا کې 60 اورید چې انتهایی ضروری ده مزما ذهن مطابق په سوره مدثر کې د ورځې بیان ده اول خو د دې شان نزول تاسو ته بیانم شوی وو چې کله رسول الله صلی الله علیه و سلم باندې د اقرا بسم ربک الذی ربنی آیتونه نازل شول پنځه نو بیا څه وخت پورې وحی بند شول او د وحی بندش رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډیر زیات تکلیف دی او ډیر پریشان
چې دا څه چلو شو ولې ما نه څه ناراضګي وشو د الله تعالی کمانه څه بدکار وشو او هغه کیفیت ختم شو او د جبرائیل السلام بیا رانغه او دا خبره څه نو دی به ګرځیدو کله کله به دې حد تلاړو چې غره ته وختو او ویلې به چې ځان غورځوم بیا به الله تعالی او ته جبرائیل السلام ذریعہ سره आवाज وکړو چې نه ته پیغمبري صبر کوا نو بیا هغه فرمایي په خپل کیسه کوي چې یو ورځ د مکه په دلار کې روانه ما چې برن आवाज وشو چې ومه قتل نو جبرائیل علیہ السلام ما په خپل شکل کې ولیدو چې شپږ سو وزري وي او د اسمان په دې ځمکه کې هغه مالکو او هغه چې کله د کیفیت کې ما ولیدل نو زه غبراو شوم او پریوتم او راغلم بیا عائشه خدیجه رضی الله تعالی عنها چې موږ تاسو مور وا هغه ته هغه بیا کمبل کې پټ کړم بیا د آیتونه نازل شول هغه وخت د آیتونه هغه وخت بیا نازل شول دا یو خبره دویمه خبره په دې کې ضروری ده چې ولید بن مغیره دا د ابو جهل نمخ کې د مکه سردار او داغه څه بیان دغه شوی دی نو هغه ډېر شدید ترین مخالف و د قرآن نو یو وری چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله پیغمبر شو او څو اتمه استباد حج زمانہ شروع شو نو دې ټول غبراو چې اوس خدا حجونو ته لری لری نه حج ته خلق راځي او دا رسول الله ور سره ملاويږي محمد صلی الله علیه و علیه وسلم دعوت به ورکوي او غیب بیا اسلام راوړي ایمان به راوړي نو څه داسې طریقه وکړو چې موږ د خلکو په ذهن کې د قرآن او د پیغمبر مخالفت واچو چنانچه هغه کې نستل میټینګ کاو او د ولید بن مغیره پکې ناسو د مشرو نو یې تجویز راکې رائے راکې ابو جهل او عتبہ وغیرہ امیہ بن خلف دا ټول ناس دي غړغړ سرداران نو یو پکې ویلي چې موږ به الزام ولګو په دې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې چې دا مجنون دی نو مشر سردار خو چې ولید بن مغیره او د میټینګ سربرام هم دا د وینا نو دا خبره نه کیږي ځکه چې مجنون کومګ لیدلی دی لیوانیان څنګه وي کومګه خلکو ته وځي د لیوانه دی نو دا خو لیوانه نه دی زموږ خبره به دروغ ثابت شي نو دی وجه نه بل سوچو کوي بیا چا پکې وایي چې موږ به وایي چې دا کاهن دی نو بیا هغه وایي چې نه کاهنانو مالی دي هغه خو غړي وړي وایي کله خو کله بالکل صحیح کله غلط وغیرہ د قرآن موږ ورتله د ډېر اثر دی او د خبره درسته ده زموږ خبره به غلطه ثابت شي نو رب شرم باعث جوړ وګرځي بیا چا پکې وایي چې موږ به وایي چې شاعر دی وینا شاعرم نه قرآن په شعرم نه دی د شعر په انداز کې دی خو د قرآن کې چې کم بیان دی کم مضامین دي پکې او کم په دې کې اثر دی دا خو په شعرونو کې نه وي دا خبرم نه چلی نو ابو جهل ور طرفات دو چې ته په خپل وایا چې څه وای او دا قوم به تماف نه کیږي ته په خپل فیصله و نکړه چې موږ دې ته نو مرکو نو دې دا سره پاتې دو هغه شکل جوړولم کله ورته د خپل داسې کاګه کړله ا بیا ول دا لکه څنګه هغه سره کنه زما خیال دا دی چې موږ د ته وایي چې جادوګر دی دا جادوګر دی نو خلکو باندې جادو کوي د کلام بس ټول بده باندې متفق شول په دې باندې خبره وکړه او بیا لاړ خورشول او په حجانو کې دا خبره دوی کول شروع کړل چې موږ علاقې کې داسې یو سړی پیدا شوی دی محمد نوم دی صلی الله علیه و علیه وسلم او جادوګر دی او پام کوي چې دغه خبره ته وګونه نسی نو الله تعالی دوی نه هغه کار واغستو چې هغه کار رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په خپل چې کوله نو ډېر ګران کارو په دې ټولو خلکو په دراتلو کې د محمد انومي خور او هغه سره دومره شوق پیدا شو اشتها پیدا چې وخت ګور دا څنګه ده دا څنګه چې دوګر د خلک دومره غبراو کړی دي او دومره پریشانه کړی دي نو هر چا په ذهن کې دا تمنا پیدا شو نو چې کله رسول الله صلی الله علیه و سلم دی حجانو تورغه نو چې خبره به کوله نو مخکې نه تعارف شوی نو مخکې نه هغه به چې مخکې اوریدا کنه اوریدا خو سي خامخ اوریدا چې موږ دا وګورو چې دا څنګه بیان کوي څنګه جادو کوي چنانچه عمدا وجوا چې هغه کې خلق ته اسلام او بیا د مدینی خلق ته به نور خلق ته هغه په خې طریقې سره او شو نو داغه د ولید بن مغیره هغه خبرو باره کې هم دلته ذکر ده شوق سره تاسو واورئ بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها المدثر اے بجامو کې ځان را پټون کیا قم ادرګا فانذر بیا ويروا وربک او رب خپل فکبر لوی بیان کړه ان تا د پر اوس سملستل نه دي او دا خبر خپل ځان سره تړای تاسو د پر اوس سملاستل او آرام کول نه دي چې د سملینا ودرېګا او د الله لوی بیان کا او خلق ويروا فانذر خلق ته ير ورکا او زمونږ په ذهن کې کدا سوچته چې نه خلق ير مور کوا نو دا د قران د بیان نه خلاف خبره ده ويروا خلق مکه درس کې تاسو واردل چې ير ورکول ډیره ضروری ده ير ورکول ضروری ده هغه بنیاد باندې باقي کې خوف پر راځي هغه بنیاد باندې به تقوا راځي خلق ويروا وربک فکبر او د الله لوی بیان کا
یعنی نن سبا له کومه جګړه ده زمونږ د دشمن سره بل خو جګړه نشته جګړه انداز چې